Bismillah Rahman Rahim. Zama Fagurunu, Zama Masharanu. Zama Tasuna, the Pakistan Hukumatna, Sirab Dadar Fasti. Chidrev Razimaki, Zada Patejang Interchange, a 17 kilometer Maki Awashuum. Auchicha Wakaleuma Avasale, Zadir Hapijanam. Daganum Malekam Zadi. زه صرف دا ویډیو جوړولو مقصد می دا دی چې زمونږ د دې ملک عوام ته صرف دا پته ولګي چې پښتون دهشتګرد نه دی د پښتون نه دهشتګرد جوړی دا خلک زه روان یم انصاف پسې دا زما یې په یار دی دا ما درج کړی دی په دې کې ما هغه هره خبره لیکلې ده چې څه ما سره شوي دي دا زما شناختی کارت دی زه د پاکستان باشنده یم پاکستانی یم ما سره په دوه ورځو کې جسمانی تشدد هم شوی دی ما ته د پښتون په نوم کنځل هم شوی ده زما د دې ویډیو مقصد دا دی چې زه تاسو ته وښیم چې زه قلم پسې منډه وام زه ټوپک پسې منډه نه وام زما ایسم لري په کار روره دا زخمونه تاسو ته مخکاري او دا په ما باندې تېر شوي دي دا زما ملا تاسو ته تېر شوي وروره دا زما لاسونه په سرګټو باندې سېزلي شوي دي دا زخمونه تاسو مینې او دا سخته ما هم په ځان تېره کړه زه د دې هرې خبرې بدل اخیستی شم په خپلې اخیستی شم خو زه د قانون نه مدد غواړم که قانون زما مدد کولی شي نو زما دا یې په یار دی په دوه ورځو کې درنه درج کړی شي که دا درج نه شو نو زه به دا وګڼم چې د پاکستان قانون وایي چې ته دهشتګرد جوړ شه او زه دهشتګرد نه جوړېدل غواړم زه صرف انصاف غواړم که ما له پاکستان قانون انصاف راکولی شي زه اوس ځم او دا یې په یار به زه په تاڼه کې درج کوم او که ماته په دې دوران کې څه قسم نقصان راورسېدو زما ذمهوار به ملک جهانګیر او ملک امزای زما نور د چا نه هېڅ قسم ګیله نشته د پاکستان حکومت نه مې صرف دا درخواست دی چې ماته صرف دوه خبرې وکړي چې ما له انصاف راکوئ که ما له په لاس کې کلاشنکوف راکوئ بس